د کورنۍ خبرونو دوام ته خره خلاصت په ختیس کې د ملي اردو او سرحدي پولیسو چارواکي وایي د تیرو شپږو میاشتو په موده کې د بیلابیلو عملیاتو او نښتو په ترڅ کې 1500 تنو وسلوالو مخالفینو ته مرګ ژوبله اړولې ده. دوی وایي له دې جملې څخه 460 تنه وژل شوي او پاتې نور یې ټپیان دي. امنیتي چارواکي وایي دمګړی سرتیري د درنې وسلې او هوایي ځواک له نشتوالي سره مخ دي او که چیرې نړیواله ټولنه د دوی دا ستونزې حل کړي نو کولی شي چې د هر ډول ګواښ په وړاندې مبارزه وکړي. رحمت الله زیارمل له نورو جزئیاتو سره. دا د 201 سیلاب کل اردو قرارګاه ده چې د لغمان ولایت په قرغیو ولسوالۍ کې استوګنه لري. د دغې کل اردو سرتیري د ننګرهار، کونړ، نورستان او لغمان ولایتونو سربیره په پنشیر، پروان او کاپیسا ولایتونو کې هم پر دندو بوخت دي. د نوموړي کل اردو قمندان تورن جنرال محمد زمان وزیری تیر او ورځ ناوخته په یوې خبري ناسته کې وویل چې سرتیرو یې په یادو ولایتونو کې د تیرو اتو میاشتو په موده کې د بیلابیلو نښتو او عملیاتو په ترڅ کې 238 وسلوال مخالفین وژلي، 24 ټپیان کړي او 36 تنه یې ژوندي نیولي. نوموړی وایي د دې سربیره یې سرتیرو له وسلوالو مخالفینو څخه ګڼ شمېر وسلې او چاودیدونکي توکي هم نیولي دي. وزیر وایي ملي اردو دمګړی د وسلوالو مخالفینو د ځپلو تر څنګ د تیری کوونکو هیوادونو او بل هر ډول دښمن په وړاندې مبارزې ته چمتو ده، خو شرط دا دی چې نړیواله ټولنه یې پر درنو وسلو او هوایي ځواک سنبال کړي چې دا تجهیزات موږ ته انشاءالله اکمال شي، دا چې موږ اوس کولی شو خپله نه دفاع وکړو، چې دا یو څه نور هم لکه چې وعدې موږ سره شوي دي دا تجهیزات دې موږ لاسته راشي. انشاءالله زه تاسو ته وعده درکوم چې د موږ سرباز افسر د خپل د مسؤلیتي ساحې نه په مطمئن ډول سره خلکو ته زه اطمینان ورکوم چې دفاع کوي. جنرال وزیری دا ومنله چې په تیرو اتو میاشتو کې د وسلوالو په بریدونو کې لسګونه سرتیري مړه او ژوبل شوي، خو کره شمېره یې په ډاګه نه کړه. نوموړی وایي د تیر په پرتله د وسلوالو په بریدونو کې کموالی راغلی. د یو بل خبر له مخې په ختیس کې د سرحدي پولیسو د لومړۍ لیوا مطبوعاتي مسؤول ادریس مومن هم په یوې جلا خبرې ناسته کې وویل چې سرحدي پولیسو په تیرو شپږو میاشتو کې 222 وسلوال مخالفین وژلي او 400 نورې ټپیانې کړي دي. د دې په څنګ کې سرحدي پولیسو په طول د دغه شپږو میاشتو کې 850 میله توفانچې، 4 کلاشینکوفونه، 6 چرایز او 1050 فایره مهمات، 8.5 کیلوګرامه تاریاک او 1500 کیلو المونیم نایترات سره دزګیر کړي. مومن هم ادعا کوي چې د پخوا په پرتله په تیرو شپږو میاشتو کې په سرحدي ولسوالیو کې د وسلوالو مخالفینو په بریدونو کې 50% کمښت راغلی. نوموړی وایي وسلوالو مخالفینو په تیرو شپږو میاشتو کې په سرحدي پولیسو 246 بریدونه او د دوی په وسایطو 13 چاودنې کړي چې 13 سرحدي پولیس پکې وژل شوي او 12 نور ټپیان شوي دي. د ویلو د چې امنیتي چارواکي دا څرګندونې وروسته له هغې کوي چې په دې وروستیو کې د افغان امنیتي ځواکونو د ناغښتلتیا په اړه واضع پورته شوي. په کابل کې له جنایي جرمونو سره د مبارزې د پولیسو چارواکي وایي د تیر په پرتله په کابل ښار کې د اختطاف کچه 0 ته ټیټه کړې ده او په وروستیو دوو میاشتو کې یو شمېر هغه کسان نیول شوي چې د کورونو په لوټ کې لاس درلود. د کابل د جنایي جرمونو په وړاندې د مبارزې رئیس وایي له دې وروسته یې خپله ټوله پاملرنه د غلو نیولو او تعقیب ته اړولې ده. نورحال د اسلم حجاب په رپورټ کې. د کابل د جنایي جرمونو په وړاندې د مبارزې رئیس مال په اسوال محمد ظاهر د پنج شنبې په ورځ وویل پولیسو هغه 15 کسیزه ډله یې نیولې چې د کابل ښار په بیلابیلو سیمو کې یې د کورونو د لوټولو تر څنګ په وژنو کې هم لاس درلود. در مجموع 5 ګروپ دسکیر کردیم، یک ګروپ خطرناک دیگه که در سایه 4 و حوزه 11 فعالیت میکردن، مرتکب قتل و دیگه جنایات و سرقت ها میشدن، شب میرفتن در خانه مردم دست به سرقت میزدن، ما اونا را دسکیر و فعلا در پنجه قانون هستن. نیول شوي کسان هم په خپلو جرمونو اعتراف کوي او په دوی کې داسې کسان هم شته چې له دې وړاندې هم نیول شوي وو. مشنوسم نمبر ما بوده پیش اینا رو بگم نمبر از دیر مشنوسی که نمبر از چند است دیر دیدی دی دو سال سه سال روز از روز از وظیفه آمدم به خانه ساعت 1 بود که به نام رامز دوز مشهور مکریان رئیس باند اینجی مینه متبرد بگه آمد پشتم بیا بوریم تا جای را گتش رفتم آن رب در خانه در آمد اینقه یک جبل گتش داشت در زیر بغلش من از این جبلش هم خبر نشم از هیچ کارش هم کوی در آمد در خانه در مکریان
یک کلشنگوف گرفت کرد یک فنچه بعد سمیره گرفت و بر آمد از اینجا آمد و فنچه چی داره برد و تیر کرد دیگر چار کار کرد شما نه که میگه بره اتا پیسه زیاد تو یک جای هست بلاخره میرم یک جای مفق نمیشم در 114 کمشم چند باز 120 چند نه 28 خالید اونجا میرم باز اونجا مفق میشم چون طلا ملا را میگرم پیش از این زرگر اینی پولید که زرگر هست این نمیادم بلاک 28 بلاک چند بود؟ 28 باز بعد از این سر میرم پیش از این نمیادم سوزایش میکنم زیوارات هم د کابل د جنایي جرمونو په وړاندې د مبارزې رئیس وایي د دوی سیړنې ښیي چې له دغو غلو سره د لویو مافیایي ډلو اړیکې نشته هغه وویل چې پولیسو هڅه کوي څو دا ټولنیزه ستونزه په کابل ښار کې ژر تر ژره له منځه یوسي د ملي امنیت لوی ریاست د کابل د استیناف محکمې یو څارنوال د ۱۰۰,۰۰۰ امریکایي ډالرو د بډې اخیستو په تور ونیوه که څه هم د ملي امنیت ریاست وایي د دغه څارنوال د نیونې لپاره کافي اسناد لري خو نیول شوی تن ادعا کوي چې د بډې نه دی اخیستي د ملي امنیت د لوی ریاست د ویان مرستیال د پنج شنبه په ورځ په کابل کې رسنیو ته وویل د کابل د استیناف محکمې یو سرنوال چې د یو خصوصي شرکت د نسبتي دوسیې په اجرا کې د ۱۰,۰۰۰ د بډو اخیستو هڅه کوله ونیول شوه په کوم انځور کې چې د ملي امنیت د لوی ریاست لخوا رسنیو ته ورکړل شوی نیول شوی سرنوال نه مني چې بډې یې اخیستي خو په ثبت شوي ټلیفوني غږ کې دی غواړي په لومړي سر کې ۶,۰۰۰ وغواړي خو وروسته یې د ۱۰,۰۰۰ په اخیستو هوکړه وکړه ریاست عمومی امنیت ملی بر اساس اطلاعات دست داشته قبلی اسامی سارنوال محمد طاهر ولد محمد رحیم را به ارتباط دریافت رشوه به بهانه حل دوسیه نسبتی شرکت رفاه لیمیتد به روز چهارشنبه مورخ ۷ اقرب سال روان به حضور داشت هیئت مختلط اداره محترم لوی سارنوالی وزارت محترم امور داخله و ریاست عمومی امنیت ملی بالفعل دستگیر کرد سارنوال صاحب امیر امکانش هست امکانات کمتر شدنش بلا بلا بس ما بیت تجارت هم دوازده و که بروش از تلفون کردیم بیتیان سرش مشکل کردم درد را رساندم اینو لقای اگر امکاناتش هست سارنوال صاحب یک تلاشی دیگه هم بکنه نمی کمتر شد و ما بتانیم جور کنیم یعنی تو چرا شما شما باور کنین که می دوشه و می چه خواه نداشتیم با خدا و کیزار ما میدیم آفرین آفرین شما کوشش میکنیم بارا خیر خب ما کوشش میکنیم شما از خیر دم موضوع یک دفعه همراهشون گپ بزن خدا کنه یوزر بلا لوقت ما را دوازده یک بجا خواست با شو چیز پلا نکنم مکتوب در رشتا کردم تایپ کردم برای برا بود و عدیت کردم گفتم که نوازی ما این کار ما میکنم گفت یا مانت توی شما بارو دمی که میده شما جتا مانت ما را بود وقت بارو دم تکلیم ځینې کارپوهان په دې اند دي که امنیتي ځواکونه په اختلاس او بډو اخیستو کې د ښکېلو کسانو د نیونې او تعقیب لپاره ډیره پاملرنه وکړي او محکمې دغو کسانو ته د سزا په ورکولو جدي اوسي د بډو او اختلاس ګراف به ټیټ سي او له هیواد څخه وروستی خبر دا چې په افغانستان غوندې ټولنه کې سیاسي او مدني مبارزه ډېرې هسکې ژورې لري یوه افغان میرمن چې د ښځو د حقونو لپاره مبارزه کوي درې ځلې پرې وسلوال برید شوی او ټپي شوی خو له هر ځل ټپي کېدو وروسته بیا پاڅېدلې او خپلې مبارزې ته یې دوام ورکړی دی له ښځو سره تاوتریخوالی په افغاني ټولنه کې څه نوې خبر نه ده دا تاوتریخوالی له لرې پرتو سیمو نیولې بیا تر ښارونو پورې محسوس دی ندا کیانی چې د بغلان د ولایتي شورا غړي او د ښځو د حقونو مدافع ده درې ځله په وسلوال برید کې ټپي سوې ده دا وایي چې یو ځل پرې هغه وخت وسلوال برید وشو چې غوښتل یې دوه نجونې په بدو کې له ورکړې څخه وژغوري بلی ما هدف بودم که صبح که ساعت 8 نیم بجه به ارگان های امنیتی هم برای جریان موندم که من نمیذارم این کارا جلوی کارا میگیرم و در دوشی ما سفر میکنم به هر اینمان شبه که اگر من جان خودم از دست بدم باید خانم نجات بیافه که همون ساعت 8 نیم صبح شاید در امنیتی هم برای جریان باشین بالای خودم امر صورت گیرم
پر هغې د وسلوال برید په تور یو شمیر کسان نیول شوي، خو دا وایي چې اصلي بریدګر ځکه نه دی نیول سوی چې د دولت له ملاتړه برخمن دی. سطح رهبریشون داشتن و حمایت میکردن و با قضیه که بسیار دستای بالا کار میکرد اونا نخیر نشدن و کسی که با معمر میرم فلتنن اونا هم نشدن اتا. ده هغه د ټاپونو درملنې په آلمان، هند او افغانستان کې نږدې یو کال ونیوه، خو اوس له رغېدو سره سره دا وایي چې په سیمه کې لا هم ګواښونه ورته کیږي. دا وایي چې مبارزې ته دوام ورکوي او ګواښونه یې مخه نشي نیولی. ما هر روز به تعدید هستم، نه تنها که یک بار زده شدیم، ما تعدید زیادی حتی با افرادهای بسیار بالایی با تعدید میکنن. ما همیشه یک وقت اینجا میایم با امیدواری میایم و میگم نه، ما شکست نخوردیم و کار میکنم، فعالیت میکنم تا که روز زنده هستم. انسان زمان میتونه موفق باشه که چالش ها را از سرای خود پس کنه. فعلا هم ما زیاد به زیاد چالش های مواجه هستیم. د بغلان امنیتی مسئولین په دې اړوند له سویلو ډډه کوي، خو میرمن کیانی وایي چې خپله دوسیه یې تعقیبوي. به هم خیر اخلاص. اوس هم زما همکار از مریاله عباسین په استودیو کې دی او تاسو ته به سپورتي خبرونه وړاندې کړي. عباسین جانه سلام، استودیو ته بخیر اخلي. مرزا جانه تاسو او درنو لیدونکو ته سلامونه کوي. هله وړاندې کوم په ورزش خبرونو کې بیا هم لما سره دو خبرونه شي، او هم د افغانستان د کړو د خپل د ملي لوبډل د بیرته راستنې د پاک لو، دوهم د افغانستان د کرکټ په اړه یو ریپورت لرم. مهرباني. مننه کوم. د افغانستان د غړو د ښکلا ملي لوبډله د سویلي آسیا هیوادونو د اتم پړاو سیالیو په پایله کې د دوهم مقام په ترلاسه کولو سره نن سهار کابل ته راورسېده. افغان ورزشکارانو په دې سیالیو کې اته بیلابیل مډالونه ګټلي دي. افغان ورزشکاران توانېدلي یو د سرو زرو، پنځه د سپینو زرو او دوه د برونزو مډالونه او د دوهمې اتلولۍ کپ له ځانه سره راوړي. رامین حسین زاده چې د افغانستان د غړو تر ټولو پیژندل شوی کس دی، هغه افغان ورزشکار دی چې په دې سیالیو کې یې د سرو زرو مډال ګټلی دی. له دې اته کسیزې لوبډلې سره دوه روزونکي، یو مدیر او یو پلاوی هم ملتیا کوله. دا سیالۍ چې د سویلي آسیا د اتو هیوادونو ترمنځ په هندوستان کې ترسره شوې، کوربه هیواد یا تلولي وګټله. افغانستان دوهم او مالدیف دریم مقام ترلاسه کړ. او د هندوستان د کرکټ ملي لوبډلې پر پخوانی کپتان بندیزونه لګول غیر قانوني اعلام شول. د هند له حیدرآباد څخه د خپرو شویو رپورټونو له مخې د دې هیواد یوې محکمې د ملي لوبډلې پخوانی کپتان محمد اظهر الدین بېګنا وباله او غوښتنه یې وکړه چې پر نوموړي لګېدلي بندیزونه له منځه یوسي. پر دغه هندي کرکټر تور لګول شوی چې په 2000 میلادي کال کې د خپلې کپتانۍ پر مهال میچ فکسینګ یا مالي فساد کړی دی. پر دغه کس تورونه دي چې له څو کلونو راهیسې لګېدلي وو چې ښایي تر دې وروسته به د محکمې د دغه حکم پر اساس ترې خوندي پاتې شي. درنو لیدونکو، سپورټي خبرونه مو هم دومره، او د هوا حالات به عادله شیرزی در وړاندې کړي. له ملتیا مننه. دا رینا تلویزیون قدرمن لیدونکو سلامونه تاسو ته د خپل همکارانو هم په مننې سره. اوس پام وکړئ د هوا د حالاتو وړاندوینې ته. چې د سانتي ګرید په کچه اټکل شوي دي. په پلازمېنې کابل کې به سبا آسمان شین وي، د تودوخې لوړه درجه 22 ټیټه 4. هرات کې هم آسمان شین ده، د تودوخې لوړه درجه 21 ټیټه 9. مزار شریف به هم سبا آسمان شین وي، د تودوخې لوړه درجه 23 ټیټه 12. او جلال آباد هم همداراز آسمان شین، د تودوخې لوړه درجه 22 ټیټه 11. په پای کې قندهار هم آسمان شین، د تودوخې لوړه درجه 20 ټیټه 16. له ملتیا مننه، شپه مو بخیر. مخبل ټول همکاران او تاسو درنو لیدونکو څخه په مننې سره زموږ د دې مهال خبرونه هم په همدې ځای پای ته ورسېدل. تر بیا مو علامل، شپه مو بخیر.